لکه د بیلګې په توګه دغه لدی هغوی هم خپل اصول او قواعد لري سمله او هغوی یو بل وهي وژني خو بیا هم د دوی ترمنځ ځینې اصول شته او دا اصول مثلا د دوی لپاره ځانګړي رسمونه جوړ شوي دي موږ دا د قانون برخه بولو یعنی د قانون نه مخکې رسمونه و چې وروسته دا رسمونه د قانون په بڼه د علم او اسنادو په شکل بدل شول زه خپل حقوق ویم دا هر څه د حقوقي اسنادو او داسې نور په بڼه دي یعنی غله یو له بله سره جګړه کوي خو دا معنی نه لري چې هغوی هره ورځ یو پر بل ډزې کوي دا په دې معنی ده چې دوی یوې موافقې ته رسي دوی یو بل ویشتل کښې ناست زیانونه یې په پام کې ونیول هغه څه یې په پام کې ونیول چې یوې کولی شي بل یې څه کولی شي دله او یوې موافقې ته ورسېدل د سړک دې خوا تاسو لوټ کوئ خراج راټولوئ په دې خوا زه لوټ کوم خراج راټولوم له دوکانونو څخه راټولم او بس جګړه پای ته ورسېده بیا تضادونه راټول شول یو له دوی څخه پرېکړه وکړه چې هغه لا د مخه هوښیار دی هغه هلته 500 غله نه و بلکې زرتنه یې درلودل او بیا یا بل کلمه بیا جګړه چې بیا پرې موافقه وشوه دا په اصل کې د انسانیت میکانیزم څنګه کار کوي یوازې دا قانون بلکې دا د یوې نړیوالې جګړې موافقه ده